چې یو پښتنو تاسو صرف راغونډ شئ، دا ټول ظالمان به ستاسو په خپو کې کینی خو تاسو راغونډ شئ. دلته خو پرنټ او الکترانیک میډیا چې دا په پاکستان کې دا ټوله غلامه ده، هغه دا هم زمونږ ته په ټي وي باندې په یو چینل باندې دا نشته. خو تاسو باندې دا فرین اول ستاسو ته سلام کوم چې تاسو د پښتنو دا ستونزې او د پښتنو دا مسلې ځوانانو ته ورسولې. اول خو دا راته ووایه، چېرته د پښتنو په تاریخ کې تاسو تاریخ کتلې دی داسې شوی ده چې پښتانه دومره غټ تعداد کې د یو مقصد دپاره رایوځای شوي؟ چې د پښتنو د بې اتفاقۍ خو که تاسو وګورئ نو خوشحال بابا هم ډېر زموږ نه خفه تللی دی، باچا خان بابا هم ډېر خفه تللی دی، اجمل خټک بابا، ولی خان بابا هم زموږ نه زموږ د بې اتفاقۍ د لاسه ډېر خفه تللی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دا یو اټل حقیقت دی چې اختلافات په خپل ځای، نظریاتی اختلافات په خپل ځای، خو که څوک دا نه مني نه به ظلم کې چې پښتانه محرومه دي او پښتانه چې دي په امن کې نه دي. زه په دې خیبر د جرګې په میدان کې د ثوابۍ په کیم کې ولاړ یم، زما سره د ثوابۍ پښتانه مشران ولاړ دي او سلیم خان لاله را سره ولاړ دی. خبرې به دوی کې چې زه به دې تپوس کوم، خو اول خو دا راته ووایه، چېرته د پښتنو په تاریخ کې تاسو تاریخ کتلی دی داسې شوی ده چې پښتانه دومره غټ تعداد کې د یو مقصد دپاره رایوځای شوي؟ زه واقعي شبیر جانه دا بېګا راسې په دې خبره سوچ کوم، تا چې مانه کوم سوال وکړو، د پښتنو ډېرې جرګې شوي دي، احمدشاه بابا جرګه کړې ده او نور هم زموږ په تاریخ کې ډېرې لویې جرګې شوي، او جرګه زموږ د پښتني تاریخ او د پښتني معاشرې یو ډېر لوی فورم دی زموږ د ستونزو حل کولو دپاره، زموږ د مسلو حل کولو دپاره. خو داسې جرګه او بیا په داسې وخت کې چې پاکستانی ریاست چې دی، دا موږ ټول خلک چې دی نو هر سړی ذهن ډېر بازاري دی او هر سړی دی نظر د خپل ځانه تاو دی د هر چا. دا نن یو داسې ټرننګ پوینټ دی زموږ د پښتنو په تاریخ کې چې دومره ځوانان بې غرضه، بې لالچه، بې مقصد ذاتي خواهشه خلک راغلی دی د پښتو د پښتونولۍ په نوم. او دې چې د پښتنو په وطن کې کومه بدامني ده، د پښتنو چې کوم استحصال کیږي، د دې جنت وطن نعمتونه چې زموږ نه څنګه ترلاسه شوي دي، دا پښتنو ځوانانو دا احساس وکړ. دا ډېر لوی ټرننګ پوینټ دی او د دې به ډېرې ګټورې نتیجې، او دا ډېر لوی تاریخي ایونټ دی زموږ د پښتنو په تاریخ کې، یو ډېر تاریخي ایونټ. پرس که د پښتنو بې اتفاقۍ په حواله تپوس وکړمه که نه، او دا موږ نشو ډینای کولی چې اتفاق نشته، تاسو به دا څنګه ایډرس کوئ؟ زه بیا واما چې د پښتنو د بې اتفاقۍ خو که تاسو وګورئ نو خوشحال بابا هم ډېر زموږ نه خفه تللی دی، باچا خان بابا هم ډېر خفه تللی دی، اجمل خټک بابا، ولی خان بابا هم زموږ نه زموږ د بې اتفاقۍ د لاسه ډېر خفه تللی دی. خو زه نن دا خبره بلا مبالغې کوم چې د پښتون تحفظ مومنټ دغه ځوان، دغه منظور پښتون چې دا کوم کار وکړو، په خپل د یو ډېر نوخیز او د یو ډېر ځوان غورځنګ په کوربتوب کې دا دومره خلک راټول کړه، دا واقعي چې ډېره لویه معجزه ده. او دا زموږ د مشرانو، زموږ د اتلانو، د باچا خان بابا ډېر لوی ارمان پوره شو. اوس راته دې ملګري د ډاکټر نجیب شهید یو انټرویو وښیله، هغه ویلي دي چې یا پښتنو تاسو صرف راغونډ شئ، دا ټول ظالمان به ستاسو په خپو کې کینی خو تاسو راغونډ شئ. نو زما په خیال پښتانه راغونډي او زلمیان راغونډي نه نوې پاکستان جوړوي او نه کرپشن ختموي، د خپلو وسایلو دپاره او په خپله پښتانه خاوره د امن دپاره زلمي راغونډ شوي دي. دا ډېر تاریخي ایونټ دی او زه ډېر خوشحاله یم او ډېر خوشبینه یم، ډېر اپټمیسټیک یم چې انشاءالله تعالی د دې ګټې به ټول پښتون کام ته رسي انشاءالله تعالی. یو اخیری تپوس کوم چې ماشاءالله بیگ برین دی، تاسو ته به زه دا ووایم که نه چې په دې خاوره باندې الحمدلله تاسو یو ستوری یې، سوین ستاسو عقل، ستاسو شعور، ستاسو انټلیکچوئل کم مایند چې دی هغه څه وایي. تاسو ته به لږه ډېره اندازه کیږي د پښتنو د دې جرګې ریزلټ پسې؟ د پښتنو د دې جرګې ریزلټ په ځکه راوځي چې دا ته زما مخې ته ولاړې شبیر جانه، ته او ستا په شان داسې باضمیره پښتانه چې د دې سوشل میډیا د لارې، ځکه چې دلته خو پرنټ او الکترانیک میډیا چې دا په پاکستان کې دا ټوله غلامه ده، هغه دا هم زموږ ته په ټي وي باندې په یو چینل باندې دا نشته. خو تاسو باندې دا فرین اول ستاسو ته سلام کوم چې تاسو د پښتنو دا ستونزې او د پښتنو دا مسلې ځوانانو ته ورسولې. او زه په دې خبره تاسو ته دا وایم چې دا دومره خلک راغونډېدل
او په داسې جذبره غونډېدل په پښتنه جذبره غونډېدل بې لالچ او بې غرضه راغونډېدل د دې نتیجې کې چا یو سترګه خاندي او جاړي د دې نتیجې به د ټول پښتون قام په حق کې راوځي انشاءالله. دا چې زما خوا ته چې ولاړ دی که نه په فیسبوک کې زه فالو کوم اورم زما خواهش دا و چې سلیم خان له لاسره کښېنم او وایورم راشد خان په زور راوستم وي راځه تا ته زه یو ځای ښیم یو ښکلا درته ښیم نو دی راته نه وایي چې تاسو تاسو یې خبرې اورېدې د دوی د خبرو نه پس خبرې کول زما په خیال ټیک نه ده. په اخره کې دعا کوم جی الله دې کړي چې په دې خاوره باندې داسې امن راشي چې چرته هم ختم نشي.